په غم او فکر کې چې شپه نه خورو نو څه به خورو ستا په غم او فکر کې چې شپه نه خورو نو څه به خورو ژوند چې لیونی ستا په اسره نه خورو نو څه به خورو دلته طبقاتي نظام تعلیم دومره ګران کړی دی دلته طبقاتي نظام تعلیم دومره ګران کړی دی مونږ چې د کورونو وظیفه نه خورو نو څه به دلته طبقاتي نظام تعلیم دومره ګران کړی دی مونږ چې د کورونو وظیفه نه خورو نو څه به خورو او دلته فرشته او مینه دواړو باور نه کیږي دلته فرشته او مینه دواړو باور نه کیږي داسې غل نظام کې چې دوکه نه خورو نو څه به خورو تیره مننه دلته فرشته او مینه دواړو باور نه کیږي داسې غل نظام کې چې دوکه نه خورو نو څه به خورو ګرمې ګرمې لاړې ګرمو خلکو خوړې ګرمې ګرمې لاړې ګرمو خلکو خوړې یا بچې چې زه او ته ساړه نه خورو نو څه به خورو ګرمې ګرمې لاړې ګرمو خلکو خوړې یا بچې چې زه او ته ساړه نه خورو نو څه به خورو نور خو د دنیا هر یو نعمت د بل په لاس کې دی غفور صاحب نور خو د دنیا هر یو نعمت د بل په لاس کې دی پاتې یو روژه شوه چې روژه نه خورو نو څه به خورو نور خو د دنیا هر یو نعمت د بل په لاس کې دی پاتې یو روژه شوه چې روژه نه خورو نو څه به خورو باغ ته ستا د حسن اخر دومره خو راغلی یو باغ ته ستا د حسن اخر دومره خو راغلی یو او کم از کم چې اوس پکې میوه نه خورو باغ ته ستا د حسن اخر دومره خو راغلی یو کم از کم چې اوس پکې میوه نه خورو نو څه به خورو کور کې چې څه نه کور کې چې څه هغه مې ختم کړل خالی مې کړو کور کې چې څه هغه مې ختم کړل خالی مې کړو اوس په اخري کې چې میلمه نه خورو نو څه کور کې چې څه هغه مې ختم کړل خالی مې کړو اوس په اخري کې چې میلمه نه خورو نو څه به خورو اوس د باچا خان په فلسفې پورې خندا کوي اوس ورته قسم چې په کعبه نه خورو نو څه اوس د باچا خان په فلسفې پورې خندا کوي نو اوس ورته قسم چې په کعبه نه خورو نو څه به خورو ټیک ته چې ذلت دی ګناه هم ده خو ته ووایه ټیک ده چې ذلت دی ګناه هم ده خو ته ووایه مونږ چې د خانجي د سپي جوټه نه خورو نو څه به خورو ډېره مننه نادان صاحب ټیک ده چې ذلت دی ګناه هم ده خو ته ووایه مونږ چې د خانجي د سپي جوټه نه خورو نو څه به خورو تاسو زمونږ لار کې مونږ ته کاڼي کاڼي شوي یئ تاسو زمونږ لار کې مونږ ته کاڼي کاڼي شوي یئ مونږ چې په منظره اوس دیکه نه خورو نو تاسو زمونږ لار کې مونږ ته کاڼي کاڼي شوي یئ مونږ چې په منظره اوس دیکه نه خورو نو څه به خورو